تلتا جداوي مزكا جدوي مكتا جداوي نيازا لم يعور تذكاوي جديد تكتابي دي حوار سلام فرا خشيوا يو رواد كرازين نكسير مبارك ويسلوح كاري جراوكا وسلطان قبلي عدم علیہ السلام دم رجرلیو چی فدی بختی اگر او کلار جو نکرلی وسلطان قبلی اگر کی صاحب روح البیان من دیتا وکرمی جراوكا وسلطان قبلی اغن مرائے خلقید اللہ عرض الجلال بحضور کی دلا سنو نکت کول جو کلا قریب قریب سر ایکان اندم بید منورید جانان بخاطر باننے اے قریب رب دانا پا وسیلہ باننے يا الله غما توبه قولك الله توي ما محبوب بدلي غلا بيدان تابا وسيلة ما تسنى الوان كلا اي كريم رباك غما دبدن ما انشتا يا رشلا او غما بدن تروان لو غما نظر داشي برير فمنارو باني ولدي دلا داشي برير فمنارو آدم علیہ السلام وسیلے نیولی وا پر وسیلے دے حضور پاک مبارک کا اوم بچی دے چھ والا ہو تو آدم علیہ السلام اے لگا دا تے کسار دل شی روح دا فلاح دا ہو گئی تا جو پر سار یا تے نہ صاف لاند چا وی سب وی دے نہیں کتا نکلے دے چا وی سب وی دا پور نہیں تو پور نہیں کرے دے چا وی تے دا اور نہیں تو کرے اور نہیں کرے دے چا وی چھ وی وی ابا یوں نہ مرانی اے خبر ابو ذری کی حضرت آدم علیہ السلام سبحان اللہ آدم علیہ السلام وسیلے میں ولی دا وسیلے خوب نیو حضور مبارکی میں ولی اور من بچیم دا آدم علیہ السلام رضانو یا پختانے اور خبر اکی چی دبار دا جاری نا بدا سب چیلی دیا وقت ہے اوہ اوہ وازو نا کمزوری دا دبار جاری نا بدا سب چیلی دیا نبان بچی دا چیلی دیا اہل سن جمعت طول دباز آدم علیہ السلام بچین صبح آہ وسیلہ منہ روی موجود کرنے کلی منہ باری کسا ہوئی دو وسیلہ نمہ نمہ گاری کی بنا سے داری بدا بڑھے لے خان تنوانی علا کولی داری خودے سے اوڑے چلے خودے دیوانی زنکا خدا خودا وگاری والے سوڑے گی یا گاری کی والے دیدہ ہو یا وسیلہ دا یا ذریعہ دیتا دا پڑھے لے خان یا گوئے کی دا پہ خور گار کی کینو پک خط آرام لارشی تو ایچے نا دو وسیلہ دا سر نما نما مارے خودے ڈارے کوال دی نو ٹک دا خودے پدے قادر دے جیتا ڈارے کوال دی خو پیمان رو تب خود کاری آوازو کیے گا خود کاری کلے مجھے تو تے زالے دی شو کلے بابا شک دی شی پڑوی غم باہتے کلا سنو نا آوان شی روانے بخبت ہوئے خود کاری کی ملی بخکاری آوازو کیے گا ملی بخکاری یہ خیال حالا بلا بانے دیرے لگی یہ پبیاب کلاس سے دھنسیم بلی دیرونی جامی مکلکی نیسے آو تو اگر شرک جہنے میں وادن
دې یو خبر اداوي چې د امشي کلام نه زه دې نو وي بدلته چې خود خشه اوي نو په خپل په ځای او چې ارته دې په ځای باندې تخت سلام ته دې لام جوړه دې کلام ټول دا د وسیله ما نه دغه د وسیله نه ګوره کار نه کیږي ها الله دې موږ او تاسو ټول دیندار کی ها ما نه سالو دې وسیله نه مانا دا ګانې کړل نو دې وو چې ما غته دې نه کار نه دا خو بیا وسیله شو کار او د وسیله نه کار کې آدم علیہ السلام لے اللہ اولاد ورکر لگ توجہ غوارم جی شپیتو در پوری آدم علیہ السلام پل اولاد لی در خوڑوار دی نوری در شد تو بے قبول شو اللہ و تکلمیر فی ربنا ظلمنا انفسنا و این لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین ما تو گوری جی شپیتو در پوری آدم علیہ السلام لے اللہ تعالی اولاد و سکر و سکر ورکر نوح علیہ السلام راوی ملتی واحدی دلو علیہ السلام سرور زامنو کنان اللہ پا دریان پی درکا قدر زامنی پاکی شو دیونا مسان دا دبل حان دا دبل یافستا دریافست تفسیر مدھری مبارک کوئی جو جو ماجود چری دا دریافست سے پولاد کینی دو زامنی پاکی شو یو سام دا بل حام دا چان خودی عرب آباد کن دا چان خودی عجم آباد کن عجم کی اللہ پاکستان آباد کن پاکستان کی اللہ سرور سبی آباد کن سرور سبو کہ اللہ خیبر پختونخوا باد کا خیبر پختونخوا کے اللہ پہ خبر آباد کا پہ خبر کے اللہ تعالیٰ غلی گندی مردان مردان نے غلی گندی ملکن تم خرونی ولا ورپسی دا سے گوئے کی تخبیر ورپسی جلالا ورپسی گوئے کی شرگر ورپسی گوئے کی خاکون ورپسی درگے ورپسی ملکن ورپسی درگے ورپسی غلی گندی داتو شدہ سے تانی تھا تانی تھا اللہ دا آسف سے نکاح تا خبر اللہ رسول دا مارا تا خبر دا کم زین رانی ولی و دا سبحان اللہ مرا تسین مولی لازم علیہ السلام میں رانی ولی و پتانا میں خبر او درو لو بیم تا سواس دکھائے نگڑا دا خلاس خوبے سبحان اللہ نمہ تا مولی نکاح دا دا حضور مبارک پا طریقہ با ندیر مزیدار زب دیتے ان کے سر اب یو نکاح ستا سمک کے ذکر کم دا مونگا خلق سنگا نکاح ہونکو بخادے کے دو قسم اڈلی خام یو ڈالا راشی دکھا نوجوان تو دکھور مالکانو توئی یہ ساما بالی حق تیو تو کسان بدل راوے لما ناظر توئی سا وہ یو با دکڑے ہو یو بل بسنا سا اپنا باجمہ سرکار با اوکی نو یہ بل بدل گرم کو یہ کچھ ساما بالی حق نہیں ہمارا خبر کوئی ہے کہ آئی کوئی تو زماشنے او دار ما بالی حق ہے نظم تا سر ادا کارو کم از کسی موی چه تخفن شی جی بیا می دی اشنا پا کسی کری نیدی نما تو گوری جی دست دوستان نری اللہ مولو تا سو بچو سا گورا دا بچی پیدا کری چاوی آوازو کی اللہ رایوی کری چاوی اللہ دا خادی پی چارا ہو سا اللہ دا بی بی والا چا برابر کری اللہ دا تو نمی ربانیم چی کری و سر اللہ وی نباد کسان پی رو لگی شراش اللہ پی خفا کچی دست را دی ولی دا نمی ربانی کری
ظالم نشي اے تور تاوی قربان مال دمان مرا ولا قافیہ برابر کا ودا دمان او پزے د شپې او دو گډان را ولا دمان او گډان ور دمان کا کا ور پزے د شپې او دو گډان کا مرا خلاص ما یا تا کوم نه نه اگر ور پلکی کول کلا ولا چې برابر شیل کلا څنګه نه شرمانی ور جی کدا نه کوي نبیا ته قربان د حافظ آباد غټه سیلا راوړا یو پینځم من روجي پیراوړا کدا نه نی دا میلمنو پشپا دا واده پشپا پیو پنزوس چلگان بیا راوړا بیا د اشنا ګوره که خیر دیم چې تاڼې نه رمضان چې پیډه تکړه نه کدا